ټول بلغم ورته بلغم پیژنې سړی اوټوخي ګلک شانې شوزونه خولې ته راشي. نو دغې ته بلغم وایي. لہٰذا که دا بلغم الٹے شو نو آیا دې کوم دا مسله ده چې څنګه د توعاب او د اوبو مسله وه چې ګینې دا د ناقیز نه یې عند شوافی او ناقیز دی مطلقا عند زوفر او ملء الفم دی ناقیز وي په نیز د احنافو داسې مسله به دلته ویده وي نه فإن قاء بلغما فغير ناقص عند أبي حنيفة محمد كبلغم قلت يا شنو دا ناقص ده سر دين بنيز طرف يعني بعد وقال أبو يوسف ناقص ناقص دي خو إذا قاء من الفم به كلا چدك خله سر قلت شو بي حاصل دار چې دا بلغم قلت کی نو دا دو زين نارازي كلا بلغم داسي وچ نازل من الرأس او كلا بلغم دا وچ صاعدا من البطن کم بلغم چې د سر نه راکوز شي نو که هغه لږ دی او که ډېر دی مل الفم دی او که نه په دې د احنافو اتفاق دی چې په دې اودس نه ماتېږي. پوه شوې په خبره؟ کم چې نازل من الرأس وي او کم چې بلغم صاعد من البطن وي نو په دې کې بیا دا اختلاف دی چې طرفین حضرات فرمی اودس نه ماتېږي اگر چې دا بلغم الټه مل الفم وي. او ابو یوسف رحمه الله فرمی او دس ماتیگی پا دیکی بے اختلاف تھی اس دا ٹکے چھے مونگ با دا سا معلوم ہو چھے دا بلغم دا سر نرا کچھ شوی دا و کدا دا خیر چھے دا خط تلی دی نو دا معلوم والد ہے چھے دا بلغم یا یخوی یا گرم کہ یخوی دا قرن دی خبر دا چھے دا سر دی کہ گرم وی دا قرن دی خبر دا چھے دا بطن دی زکر دماغ بھی کر دا یخوی خوا دماغ چھے گرم شی نو بیا سڑے حرابی گی خوا پوښی په خبره باندې نو دماغ چې څومره یخ وي نو هغه نه ټیک وي او چې څومره ګرمي کې نو هغه نه شر به پیدا کوي ولاړی به جوړی ته چې ار کله دماغ یخ وي نو چې کوم بلغم د اغز نه راکوزي به څنګه لکه یخ او بطن چې کوم نو دا چې ګرمه نو ښه کار کوي ښه به ګرمه ساتي نو چې معده ګرمه نو ښه کار به کوي د دې وجه نه چې وستا ډوډۍ وخوړه او بیا دې چې کوم یخ اوبه باندې ولمبل نو بس کلک بټام بش وجہ دا چې تا خوراک وکړو نو خوراک معده ته لاړ معده مشین شروع شو هغه حل کوي نو چې هغه حرکت کوي نو سړی ګرمي کې تاسو بیغه مناسته ګرمي خو زما کې چې مشین شروع دی تاسو خاص خلې وازی کړی نو معده خپل حرکت شروع کی مشین سٹارټ شي نو دا ګرم شولا نو چې ګرم شي نو دا خوراک هضم کی او چې کله هغه کار شروع کړ ګرمۍ شروع لاله تا په یو خوبو کې ارسه یخ کړ نو جام شو نو دے وجہ نہ چھ روڑے اخری متصل بنا لا میں ورانے بدل کیھا پنار لا منو ٹھیک نہ کہ میدا سم کرنا کہ ولاڑ میدا یہ خبر خیر یہ خبر ولاں او ہن فی خبر لو لہذا میدا گرمئی او دماغ یخوی نو کدا بلغم دا برا کو شی نو سنگ بئی یخو او چھ دے خیر نہ خط نو سنگ بئی دا خو فرش اس دا چھ دستر نہ را کو شی نو پدی بند نہ قز نہ رازی ولی نو قانون دا دے چھ دا بلغم پدی اتفاق بج دا پخپلا پدیت لدی بلغم څنګه دی لکه دا پلیت ندی نو چې ار کله په دې اتفاق او چې دا پلیت ندی د دماغو نه راکوشو په دې اتفاق د چې دماغ هم پاک دی نو پاک سیز د پاک ځای نه په پاک لار راغی نجس د سره خارج نشو او نقض رجوع چا کو خروج نجسی نه کو بلغم پاک دماغ پاک لار پاکه نو پاک سیز د پاک ځای نه په پاک لار باندې رااله نو علت د نقض موجود شو علت د نقض سو خروج نجاسینو نو زکه په دې اتفاق شو چې دماغ نه کم بلغم راکوش نو داس په کم چې د خېټه نه راوخیږي نو دا به ته وایي چې په دې اتفاق د چې بلغم پاک دی نو چې ار کړه دا پاکو نو صاحبین زموږ طرفین حضرات فرمایي چې بلغم په خپل خو پاک دی اور سره بلغم یو بل سره دا نه خېټه کلک وي دسی سریش غونتی وي سریش وي نو چې ار کړه په خپل هم پاک دی دا کلک دی دا نه پکې ګندګی نه نوځي نو ټیک دی چې مې دا ګند دی خو په دې کې ګند نه نوځي ځکه چې هغه کلک دی نو په خپل هم ګند نه ګند پکې ورننه وته ام نه خو بیا هم د ګند په دې غاړه خوراخ کده شو راو وتل کنه نو صرف دې سیډونو پسې بس ګند نه ختی دا لګ دی او په خلی باندې چې کم ګند نوځي چې لګي نو په هغه داس نه ماتيږي په لګول ټو داس ماتيږي لکه نو دې پسې چې کم ګند نه ختی دا لګونو چې لګولې هازه په دې داس مات نه شول نو زکه طرفین فرمایي چې کدا بلغم د خېټې ویل پدیم او دست نه ماتيږي زکه دا پاک دی لزوجت پر پکې ده ګند پکې نن نه وځي نو ګند نه شول او د ګند په خوا خوراله خو چې تلک پسی بنه ختی وی
او په دی لار چې لږ ګن راوځي په هغه دس نه ماتېږي تر څو چې ډېر شوی نه ځکه مل الفم پکې شرط و. نو طرفیان ویه په دې مو دس مات نه شو. امام ابو یوسف رحمه الله فرمایي کدا مل الفم ته ورسیږي نو په دې او دس ماتېږي. او حشی په خبره نه فرمایي دا غیر ناقص عند ابي حنیفه محمد والخلاف في المرتقى خلاف اغب الغمك كما خطلي من الجوف واما النازل من الراس فغير ناقص بالاتفاق هاي اتفاق تشفاق دست ما تيجي ذكر ان الراس ليس بموزع النجاسه لا موزع النجاسه نري تتبع الوزاحتك اختلاف مرتقى كون دليل ابو يوسف انه نجس بالمجاورتي واذا بلغم فليت شل نجاسه بالمجاورتي دا فليت شل فملاوي دل سرا دا بلغم تخيتك وخيتك غدو دا د گر سره پراتو لہذا مجاورت د وجنه پلیت شول او پلیت سی چتا ولټه کامل او پم توس او دس مات ولهما طرفین وی انه دا بلغم لزجون د کی سخواله ده لا تخلله النجاسته نور نه نوزی هغه ته پلیتی نو دا نه خو پکې نه نوزی نو پخ پلا پاک دی و ما یتسل به کم چې دغه پسې نه ختی دی گن وقلیل نو اول قلیل فی القاء لگی ولټه چ کم د غیر ناقزین لذلك بلغم بني ودس نماتي قدادة طرفية نقول بلغ بسالكي ولقى ولوقى عداما وس يو سري پزيا دي باني چوبو یا خوراك قلتا كي دي پزيا باني وين قلتا كلا ودي بس حيثي تو اداد دو شاقل لدي يو دا چه وين قلتا شوي دا اغا بلکل منجمد دا تکڑي تکڑي وين دا او دوام دا چه دا سي وين چه اغا بلکل بيگي نرم وين دا دو هر چه لبنه قسم وين دا چاغه ټوکړې ټوکړې شوی دا او دغه شکل باندې ولټه وکړې شي نو داس به علامه تيږي چې دا بل الفاب ته ورسیږي کامل الفاب ته نه رسیدلی او داس په نامه تيږي وجه دا ده سړی چې ولټه کوي کنه نو دا هغه سیز ولټه کوي چې په میده کې پروت وي او په میده کې دا چې کوم د خبره داسې ویني نه په میده کې خوراک وي طعام وي داسې زونه پراته وي دا چې کم ټوکړي ټوکړي وینه را پته لګي چې دا ستا د بدن سودا ده دا خرابه شوې ده دا چې کم ده وسوله نو دغه سودا سوي ده معده ته راغلې ده په شان د طعام شوله چې په شان د طعام شو طعام چې ته ولټه کې مل الفم او دس ماتی نه یو نه ماتیږي دا قرګې دا وینه پاتې شوې ده دا اوس سودای محترقه ده سوي سودا ده نو چې ار کله دا په شان د طعام شوله مل الفم ته رسېدله او دس ماتیږي نه رسېده نه ماتېږي پوه شوې په خبره دا هغه وینه ده چې کمه ټوکړې ټوکړې شوې وي داسې وینه ولټیا کې دویم قسم دا چې ته ولټیا وکړې او هغه چې کنه بالکل بهیدونکې وینه وي نو په دې بهیدونکې کې لږ شاتې اختلاف شته ولو قاء دا من که سړی ولټیا کړې وینه وهو علق او دا ټوکړې ټوکړې ور یعتبر فیه ملء الفم په دې کې معتبر ملء الفم دی وجد لانه دا ټوکړې وینه سودا اونده د بدن برخه ده سودا بدن کې چې کنده خپل اخلاط وی ګنه دا یو خلچ کنده د سودای بل د سفرۍ دا سودا ده خو څنګه د محترقه د سوي د بدن کې په شان د طعام شوله د چې په شان د طعام شو التم الالفم نو پدې کې مل الالفم ده او انکار و اعاد کدا چې کم ده مائعوي نرموي دا دویم شخص ده چې کستا ولټو کې وینرل خو هغه نرمه نه فکذالک عند محمد محمد سے دا بيدن کې وینه په شان ده علق ویني وي وجدا ذکر کوي چې دې مې دې نه چې کم سیز ولټه کې دي نو تو عام او بوي ترخي بوي سودا وا سفرا وا دا پنځه اشیاء د مې دې نه ولټه کېدل او په دې پنځو کې دا متبرو چې مل الفم ترسي او داس باتي کې نو نرسي نه باتي دا ابو یوسف سے بوي چې ارکل دې پنځو کې دا محمد سے بوي دې پنځو کې دې خبره کول نشپګر مسیز دا غي سره مائع وینه ده دا پولټو کې راړه نو دا د غي باندې متبر ده کدا به دن کی وینا مل الفم ترس جو دس مات نہ رسیگی نہ ماتیگی نو گویا امام محمد رحمہ اللہ دا به دن کی وینا قیاس پچا بانی وئی فدی پینزو اشیاء باندې قیاس وئی او ہشی په خبر شیخین حضرات فرمای کدا به دن کی وینا الٹیا شولا نو کمل الفم ترس یو کدا رسیو دس ماتی وجدا ذکر کئ چې دا میدا دا محل دی وینې نه دی هلته خوراکي خو چې تا وینه الټه کړه پته لګي چې دا په کوم ځای کې دانه ده او هغه دانه ویني شوله
او چې هر کله وینه شوله نو کوم ځای چې وینې شي او د هغې نه دا وینه وبهیږي او هغه ځای ته ورسیږي چې یلحقو حکم التطهیر او دس ماتی که نه نو ستا په دې باطن کې چې کومه دانه وه هغه ماته شوله وینه را وبهیدله خولې ته راله او چې خولې ته را شي د خولې انزل د هغې پاکول فرض دي په غسلو کې نو سال الى موضع یلحقو حکم التطهیر لهذا او دس مات شو کامل الالباب ته رسي او کنه رسیږي نو طرف شیخین حضرات فرمایي داودس چې پما په کدا عند محمد اعتبارا بصائر انواعه دا قياس په نور انواع دولته باندې و عندهما شيخان و انسال بقوه نفسه کدا بنا نرمي او په خپل قوت او بيږي نو ينقذ الوضوء او دس ماتيږي و ان كان قليلا دليل دال ان معده معدر انسان ليس بمحل الدم دا محل دبین خو نه دي او چې وین ترال په يكون من قرحتين دا بر زخم نه دا دارينه به فل جو په خيټه کې ولو نزل من الراس الى ما لا من الانف اقدر اكوس شي د سرنا اغه نرمي برخه د پوجتا نو ناخذ الوضو او دس مات شو بل اتفاق مثال په تور سړی سر کې چې کوم د خبره وینه د زخم دی اغه راو بيد او اغه وینه د پوجي د نرمي برخه تر ورسېدله بار نه دراوتلې نو دس مات شو بالکل مات شو ځکه دا وینه وا خروج نجس نه او سال الى موضع يلحقه حكم التطهير د پوجي دغه برخه ته ورسول فرض دی په مسلو کې وصال الى موز ان يلحق بالتطهير شكرا شو او ده سمعت شو كده فخلاف ده تشو امتياز ورا ده بزار پوئے گی چلا کزما تشو امتياز را واری دی قسمة الزكار تاور سيدي خبار راو نماتي او ده سمعتی گی نا زكا نماتی گی چه دندن برخ دا اندام داغی انزل نپا و داسا کی پرز دی و نپا غسل کی پرز دی اگر چه ده مسانی نا اوبلاری چه کم دی قسم زکر ته ورسیدی خو په دې اوس نه وته کی تر سوچ بهر نه وتلی نو چې بهر وته اوس دا سال الى موزن يلحق متطهر شو دا راګه چې آلتا پوزي ته ویدره کوزه شو لکه بار نه دا وتلی خو چې دې پوزي نرم برخه ته ورسیده دا غینزل پرزو له هغه داس پات شو دا قزل وزول بالاتفاق لوصوله الى موزن دا ورسید هغه ځای ته يلحق حکم تطهیر ويتحقق الخروج وانو مستجعا بل ناقص د پاره د او داسه هغه خوب د چې په ډډه باندې او متکه ان یا په تکیه سره وي او مسترد یا ته سترد تکیه لګولي الا شیء لو اوزیلا حاصل دا ده چې آیا خوب ناقص دی او کنه صحابه و حضراتو کې حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه رای دا و چې خوب بنفسه دا ناقص نه دی تر سو پورې چې د انسان نه سوتلی دی ندین علاوه نور حضرات په دې قیل دي چې دا خوب ناقص دی خدای اختلاف په خوبونو د هغه چا کې چې غیر د انبیاو حضراتو نه وي د نبی علیه الصلاه والسلام خوب او د نور انبیاو حضراتو خوب دا ناقص نه وي ځکه چې د هغوی په شان کې حدیث کې راغلي عیناه تلامات و قلبه یقظان سترګې ودي خو زړه ایخ وي نو چې زړه ایخ وي لهذا هغوی د غفلت خوب دی نو ځکه د هغوی په خوب اودس نه ماتیږي فخلاف دعاب خلقنا ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه را درچ دا خوب په خپل راقیز نه دی تر سو پورې چې د انسان نه سوتلی نبی چې کله وو د کېدر خپل خادم غلام الکل تک نه زما فات تر په بچ نو تا خو سم احساس کړی نو ما وزه ټیک تر به به موسی کاو کا او کسه د انسان نه خارج شي په دې خوب کې نبی او د سمات شو لیکن دین علاوه نور حضرات چې کوم دي هغه قایل دي پدې چې خوب سره او داس ماتې یا پدې لحاظ باندې چې سړی اودشي نو بدن نه څخه خارجيږي نو چې خارج شول نو خو داس مات شو آیا دا که خارج نشي نو چې سړی اودشي نو ته پته نه لګي نو چې پته نه لګي چې څه خارج شي وي دي کنه نو دا نفس خوب قائم مقام د خروج وګرځولې شو د پاره د سهولت نو چې اودشي منگو یرا متبادر سے بوتلی ہوں نو لہذا پر خوب باری سکی گی او دس ماتی گی بیا کم خوب باری ماتی گی امام مالک رحمہ اللہ فرمائی طویلا سقیلا چخد درون خوب بھی لگ اوگو دیکھے او کنا سے سپک متشاد خوب بھی پر ایسا نگی گی امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی پارکو سجدی پدا سے حال کے ادشی په ډډه اودشي او دس ماتیږي او که نه حالت د رکو د سجدې نه وي په ډډه نه وي داسې اودشوي بیا نه ماتیږي
احناف وی خوب ناقص دے کدا ثقیل وی او کدا قلیل وی، دا خفیف وی او کدا کثیر وی، خدا ناقص دے. خو بشرطی چی دا صاحب او د شوی یا پا ڈڑا باندی یا پا تاکیا باندی، خو غیر دا حالت دا منزه نوی، او یا او دا که دل دی پا حالت دا منزه که، حالت دا منزه رکو دا سجده دا ولاړ دا، پا دی حالت که او سڑه او دوشی پا دی باری او دست نماتی گی، وجه بزیکن که چه زکا نماتی گی. چه دی خوب که دا طریقی چه سڑه او دوشی نو بدن اندامو نسوس شی، و چه سوس چه که دیشی بدن نسوزی نو، او پا رکو او پا سجده که چه سڑه او دوشی بدن سوس شبه نده، نلاغ شانت مضبوط دی لکه سنگ سڑه ایخی او مضبوطی. ولی که پا دی حالت کم داوی چه ستا بدن سوس شبه دی پکار دی چه پریوته بگر، خوچه دی رکو او د سجدی حالت کې ته پریوزی نه نه معلومی گی دا چه بدن که استمساق او قوت شتی، او چه استمساق او قوت شتی اغا شان بدن ستا کنٹول که دی سنگ چه تا ویخ وی، نو دا مقعد شریف اغا شان کلک دی پا کنٹول که دی سوزی دنو، نو زکا او دست نماتی. پا خلاب دا دی حالت دا منزن پا نر سملاستی او سی بدن ایلا چه کنده خورس، یا دستا کیا ولا کولا، یا استیناد دا استیناد استن دی. نو پا دی صورت باندې چې اوده شي نو بدن کې سوسوالی راغی، نو دا اندامونه یو بل سره سوس شو، مقعد چې کم پرتوغا خو هغه سوس شو، ځکه حدیث کې راغلی که نه ویکا اصح العینان، د کوناټو پرتوغا هغه سترګې دي، چې سترګې ایښي نو پرتوغا ټیټ دی، او چې سترګې اودې شوې نو د هغې پرتوغا سوس شو. اوس کیدای شي څه خارج شي، نو په دې لحاظ چې اوده شوي نو مونږ دا خوب قای مقام د خروج وي، نو اودس پرې مات شو. نو والنوم مستجعان په ډډه سملې، متکئان متکئه په شا تکه، مستردن خیلاس ګس لاس داسې استناد، نو که دې لاس لګولی دی او که دې کوټې داسې یخې د خوا ته، خو لا شیئن لو ازیله که دات لیش لکه سقطا، وجه دا لان الاستجاع ډډه لګول سبب دا سبب دی لاسترخاء المفاصل، د کولولو د جوړونو چې سړی اوده شي په ډډه باندې نو جوړو رستا کولاو شول، فلا یعرا دا نه خالی کیږي عن خروج شیئن د وتلو د څه شی نه عادتا، عادت داری څه بد نه وتلي وي، او ثابت عادتا کم سی چې ثابت عادتا کل متیقن دا په شان د متیقن بهی دی، لهذا موږ ځکه دا خوب قایم مقام والاتکاء او تکیه لګول یوزیر دا ختمی مسکت الیقظا، هغه کلکوالی د یخوالي ته تکیه ولګول، اوس پالمیږي دا چې ته یخ نه یې، ستا هغه د یخوالي طاقت نشته، لزوال المقعد ذکر دا مقعد زایل شوی دی عن الارض دزمکنا، په یو ډرچ سبلی نو د بوجه خو لګه شانه سیټ تشی کنه، انو زوال د مقعد راغه دزمکنا، او یبلغ الاسترخاء دا استرخاء د مفاصل چې کم دی رسیږي، فنو به په خوب کې غایته انتها ته چود شو نخ ارس کولو به هاذا نوع په دی نوع سمن الاستناد، نو له هاذا او د سماتی کې غیر ان السند يمنعه، دبر خبر چې تا کیس شي ته ولګول صرف منع کړی من السقوط، لکه هغه نلی شي پریوزي بخلاف حالت القیام والقعود والرکوع والسجود، په خلاف دي احوالونه چې ته په دې وده شي خو په صلات په مونځ کې وده شي نو بیا احناف وي او دست نه ماتیږي، او که په دې حالت وده شي خو غیر د منځ نه رکوع کې وي په سجده کې وي خو مونځ دې نه کو اسې په دې حال کې وده شي، نو بیا بعضې فرمایي اوس اودس مات شو، بیا وایي دا دغه حالاتو کې اودس نه ماتیږي، عامه ده که دې مونځ کو که دې مونځ نه کو، نو ځکه فرمایي وفي غیر وغیرها وغیر د مونځ کې هم دغه شان چې وده شي اودس نه ماتیږي، هو صحیح هو. ولې په دې حالاتو کې اودس نه ماتیږي؟ ځکه لان بعض الاستمساك باقین، بعضی کلکوالی د بدن هغه له اوس هم شتي، ځکه شتي ایز لو زاله که دا ټول طاقت لرې شوی وی د استمساک نو بیا خو له سقطه دا به غورځېدلی وو، خو چې ته په رکوع کې او په سجده کې هغه شانې برقرار یې پته لګي بدن کې د اوس هم هغه طاقت شتي، نو فلم یتم الاسترخاء، د لهذا په دې باندې استرخاء د مفاصلو دا پوره نه شوله. والاصل فيه دلیل په دې کې چې مونږ په جمع سره په استجاع سره استناد سره په دې سره اودس ماتوي په خوب کې، ولی او په قیام او په رکوع په سجده کې مات نه وایو، نو اصل په دې کې قول د نبی علیه الصلاه والسلام دی، لا وضوء علی من نام قائما، نشته اودس په هغه چا باندې چې هغه اودشي په ولاړه او قاعدا یا په ناسته او راکعا او ساجدا یا په رکوع یا په سجدې، په دې اودس نشته. یو خو نقل دالی مونږ وی چې عقلي لحاظ مدعا وی چې په دې کې استمساک موجود دی، استرخاري شته اودس نه ماتیږي.
بلکہ انما الوضوء او دس پچاری علام اندام مستجعان چی پڑڑو دشی فإنه اذا را مستجعان اس ترخد ما فاسیلو ہو دا غیر جوڑنو کلوشی ولہذا سب خروج پکرال ولغلبتو علی العقل بل ناقیز دا او دا سا غالب والد پا عقل بانی بالاغماء والجنون چی دا سڑے بے ہوش شی یا لے ونیش عقل بانی غلبرالا بے ہوش شوی یا لے ونیش وی لہذا او دس ماتو شی یو اغما دا بے ہوشا کے دل یو جنون دے لیون توبا بے اس کے فرق دائی چی دا جنون دے کنا پا دے سر سلب دا عقل دا زی عقل ختمی گی مجنون دا مسلوب العقل عقل نشتا او دا مغما علیه پا دے کہ غلبا علی العقل دا زی دا مغلوب العقل وی عقل پٹ. مثال داسی دا کمرہ دا پا دے کے دمر لگیا شو چا ارسا پا کے ورک شو تا پا کے ناس دے اس تا گورم کارے خوچ دا لگیا پا کے راغ ارسا تورتم شو اس پا کے نخ کارے تا مغلوب شوی دو خان دا بانی غالب شو نو دا قشان دے مسئلی چا پا دے عقل بانی بخارات دا غالب شو نو دا عقل مغلوب کی نو کار نکی پا دے وقت دا مغماش عام دا دا مغلوبیت دا عقل کله دا غم د وجه نرش هلکه غم ماشو قدم رش خراب سره دا پریوسی او کله چې کم د دل د وجه نرش او کله د بل سهاله د وجه نرش نو بهر کیف په مغما علیه کی چې کم ده مغلوب العقل وی او په مجنون کی سوی مسلوب العقل وی د دې وجه د انبیا حضرات باندې اغما راځي عقلی خو مغلوب شي خو جنون پہ نہ راضی ذکر جنون کی سوی مسلوب داغی نہ عقل لرکی دے رش. لہذا دا حالت دا اغما دا حالت دا جنون دا پدی سر بم نقص دا عضو راضی پدی سر بم نقص دا عضو راضی خود دم نہ خبر بھائی چرا اغما ار حالت کے کاغا چکر نہ رکو دا کا سجدہ دا کاغا ار حالت کی سڑے بے ہوش شو بس او دس مات شو ار حالت کی چھ بے ہوش شو او دس مات شو وجہ دادا پی کرو کوا انسان تو امور عارضی کنا دا چکم دے میں دا خبر تو بیزار باری اسطال روستا بل جاگی باراش نلتا پنی باریک تی پاو نو دا سی بوائیو چی دا اغما چکم دا مغلوب العقل ار حال کی چکم دے دا او دا سماتی کتا قیام کی کپا قعود کی کپا رکو کی کپا سجدہ کی ار حالت کی نو دس مات شو او امدا تقاضا د قیاس و په خوب کې امدا تقاضا د قیاس و په خوب کې ام چې سړی اوده شي په رکوع په سجده په قیام په قعود په کار چودس مات شي خو مونږ په رکوع او په سجده کې او په قیام کې په دې خوب باندې اودس مات نه وي د دې وجه نه چې حدیث کې راغلی دا مو د حدیث د وجه نه په دغه حالاتو کې اودس باندې اودس په دې خوب مات نه وي د هغې نه علاوه په دې خوب باندې اودس مات شو او اغما چې کم ده دا بناقیز وی ار حالت کې کرکو دا او که سجده دا او که قیام ده خو یفی په خبره اوس که ته وای دا اغما به قیاس کو په خوب باندې کړه اغما به قیاس کو په خوب او خوب په حالت درکو په سجده او په قیام کې ناقیز نو نو اغما دې په رکو په سجده او په قیام کې ناقیز نشي دا به جواب ته اشاره وکړي چې قیاس نشي کولای وجه دا ده چې خوب ادنا ده اغما اعلا ده دا اعلا په ادنا نشي قیاس کولای خوب ادنا دی ولی زکه چې کم سړی و دی نایم کتر ای خاین و یخیږي وی خو زیره کا پاسه نو پاسیږي په تنبیه د مو نبی سره پاسی کنه پاسیږي په خلاف د اغمار کم اغما علیه ته پاسه لک پاسه ای پاسه پاسیږي په تلګي دا په تنبیه د مو نبی سره نه پاسیږي نو اغما چوتله د خوب نه نو د اغما نشي قیاس کولای په خوب باندې نو دی وجه د اغما په هر حالت کې دا ناقص د وضو ده کله چې مسله زده شو په اغما کې چې ار حالت کې دا ناقص د وضو شولا نو د دین خو جنون خچ وتو ځکه چې په اغما کې مسلوبیت د عقل او په جنون کې دا مغلوبیت د عقل او په جنون کې مسلوبیت دا خو د اغما نم چوت دی لهذا جنون صورت کې په ار حالت باندې په طریق ولا سبب نه قذر ولي هو شوي نو فرمای دا ور جنون لانه فوق النوم زکه دا چې کنده د پاسې د خوب نه مستجعا فل استرخاء په استرخاء د پاسې لوکي
چې دا غینه فوق نو زکه په نقض حضور راغی والاغماء حدثن مساله دا کوي چې اغماء دا به ودسی د فل احوال کلها هر حالت کې چې تا باندې به خوشی راشي بس به ودس شو نو وهو القياس في النوم ام دام قياس د خوب چې په هر حالت کې دا خوب به ودسی وي خو الا عنا عرفناه لیکن دومره خبر دا چې موږ دا خوب په جندل بل اثری اثر سره مو دا خبره معلومه کړه لکه چې اوس حدیث ته ذکر کو چې قعود او قیام دا قیام او رکوع سجده کې ناقص نو دا په حدیث باندې مستثنی شو د په نور حالت کې به خوب دا ناقص وي اوس که ته وایې چې ارکل حدیث په نوم کې راغی او په رکوع په سجده کې ناقص نو د په رکوع په سجده کې دا اغما په هغې قیاس کړه دا د ناقص نشي کنه دی جواب کوي ول اغما فوقه اغما دا چوته د خوب نه د فلا یقاس علیه په هغې نه قیاس کیږي نو چې چوته ده په هغې نه قیاس کیږي ولې چوته ده ځکه چې کوم صاحب اودی په تنبی سره یخیږي او چې کوم باندې بې هوشي راشي په تنبی سره هغه د بې هوشي نه نه چوتیږي نو قیاس هم پرې نه شي کولی لہذا اغما هر حالت کې دا ناقص د وضو شوه او د اغما نه بیا جنون چوت دی نو هغه په طریقې ولا سره هر حالت کې ناقص د وضو شو بس